ويلكم تو انذر فيلوج. شو بيطرى غلا مدزيا ولا خالها او دنا بك لك الكاري ما تعبك توكو يا غوري اي ذا حل ارسم تو لو كل كل ما تجي لك دنا موديفايكو اصبر على ستارت يا ردا يا سي بسنگ لگو جي تو خاشم نشتري ماشي شيخ قد كي قد كي بدن يرسي دشي بي بلا ونه مو جالي خير كي ديره غاري مي ديارا ولا سخت غاري مي ده او بیا خاص کر پشو بو کی وای تو بھائی یہ ملے گا ہوا را بانی ولا دن بکنے اے سی دگی خانہ مش شوم ده هلي شو مثلا ده ولا ده كبني انا قاعد اروح بس بس انا اه وين بيا ها غير زال بروس تو شوكو زال بروس لو لك كين زكتي غير ميديا رادا نسا ولا فات كينو زي كبني دوي زان شرميده زان خلاصي اې ځه لنه کام چور تاسو شوی دی اورې صحیح کار اوس نه کوي سلاړو مخ شو په ټیک ټاک کې مخ شو په ولا کې مخ نه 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 زمانه زما لا پرې دلته ولا غریب په سړی واده راغله وو او دومره رب کاره ولا وکړه غنه بي کې خوشاله لاړ سب خوشاله و غریب نو ته غریب د باندې سړی واچا ته پوي دا سپای نه ولا سپای وکړې ستو ولا مونږ نه تای ولا کې دا اوس غوډه حل دی پلاستک نشو ګلاو ان دې څه لري دکتور سو بس کار نه لګا ما ونه هو دا نه جاړي نه ودا دې ټینګ دا جاړي انا کم نه نه نشه چن نه درځي دا ولا خیر غوسه شو یار وای پر ټوله د لاړو موري وشو ونه شلی یارا پر ته وشو دې د غریب څو دزبی چینل چې د مولا ټای شوی رندم سره وټای ولا دې سمون الله وري او زیم شوی دې بیا خلک کوئی ڈومینیٹ رکھاری نہ بکاری گی پنی میں کہ کاپری دو رات لاڑو والتا بل دغل لاڑو دار اغا ضیاء اللہ دکاندار ہے ہاں سنت لے ور وجہ لگا نا او کا یار گرمی دا اورے بوبشی ہاں یار بس گرمی نہ مڑا بدوما ویلا کو خے لاس کے بلے بل جوڑ کو جو بس گرمی نہ گرمی باچا اور وہی کی تیارن دو گرمی نہ دو تھینک یو تھینک یو الگا کمپلیٹ کر دو کو اورے او بڑا ریزلٹ بتاو ہاں او بس ماشاءاللہ گزارا وقت لو تو اورے خرچے وقت لو جا اللہ خدمت کو ماشاءاللہ اورے اندر پاس پہ سروس کو بس نور کلپ نو بیا وا اللہ پامن اول ہم بیٹھون بس وسرالي شو بيتا لسجاد خولة لسجاد سجاد خولة رالو السلام عليكم سجاد سنگ يارا سجرا پر اکل دي علي خي برابر سجاد بودبودي راول دي
بس كده بوت بورد ور لگاو بیا راگین فسر کو اس اجاد دے بیا گورو چ سکی چ شو جاسی بس لے پی سٹارٹ واگ سو لے پوت بورد ولے گے دوزا دے سجاد خان نیلا وزگار کو بس دا محکے ورت لگاو الله في أمان.